السلام علیکم. راځئ نن تاسو ته زه د 1.5 د سپیډ میټر طریقه وښیم. دا سپیډ میټر د 1.5 دا یې نه بیرته دا کانټه په قلار راځي، سلو دی راځي. دا کانټه دا واپس تیز راځي. دا به اوس مونږ څنګه ټیکو؟ اوس ګور راځئ چې دا څنګه ټیک کېږي. د دې دا بال دی داینه دا بال تیز تاویږي. ټیک شو. لیکن دا سپرنګ لګېدلی دا یې نه، دا سپرنګ ډېر زیات ټیټ دی. اوس ښکاري دا سپرنګ به په دې طریقه سیسته وګورو. دی دا به دې لږ بره واړوئ، بره واړوېدو دا به واپس خپل ځای ته راکوشي. دې ځله کانټه راغله نو بېرته به دا بچې دا دې خپل ځای له داسې بوځئ. دا به دې نه نور ښکته نه ځي. دی اوس ورته ګورئ دا په قلاره اوس کېږي. اوس ټیک شو. اوس ورته ګوره ښه بس دواړه یو ډول شي. ټیک شو. اوکې بس اوس یې باقي کړي.